سلام سرمشي وقت مبخير لاشم شاد ندا دو بجو خبری جولگی تخراغ لاسنان جهار شنبا دا لرم یقرب دمیاشتی دوی مو دو اکتوبر دروشت منیتا دا پپل که پامکلی دو مهم خبر نو سر چکتا دا بریکس سرمشتی زکی برخوا اخلی سرپرست حکومت هیله لری چی خواهی پاوسنه ی رتنون که سرمشتی زکی برخوا اخلی د ځوان انرژي د وټلو مخه ونیسي د ریاست الوزرا سیاسي مرستيال د افغان ځوانانو د کډوالۍ پر مخنیوي ټینګار کړی ایران خپلو فشارونو ته دوام ورکوي د ایران د بشري حقونو سازمان یو ځل بیا د دوه افغانانو په دار زړولو خبر ورکړی او حزب الله غورځنګ له درې اونیو ځنډ وروسته د خپل مشر د وژل کیدلو خبر تایید کړ خراغلاز بشپړ خبرونو ته د صنعت او تجارت سرپرست وزیر وایي چې ښایي د روسیې په کازان ښار کې په اوسنۍ یا راتلونکي بریکس سرمشریزه کې برخه واخلي نورالدین عزیزي زیاتوي چې بریکس سرمشریزې ته یې په ناسته کې د ګډون لپاره یو لیک هم لیږلی او د هغوی تر مثبت ځواب وروسته به دوی هم پریکړه وکړي صنعت او تجارت وزیر افغان قزاق سوداګریز فورم په څنډه کې د روسیې ټاس خبري اژانس ته ویلي چې افغانستان لیواله دی چې د بریکس په غونډه کې د څارونکي په توګه ګډون وکړي د ټاس خبري اژانس د راپور له مخې اسلامي امارات د کازان په ښار کې د بریکس راتلونکي سرمشریزه کې د خپل پلاوي د ګډون لپاره یو غوښتنلیک استولی دی د اکتوبر په لومړیو کې د روسیې د بهرنیو چارو وزارت مرستیال اندري رودینکو خبریالانو ته وویل چې د بریکس هیوادونو لا هم په دغه سرمشریزه کې د افغانستان د پلاوي د ګډون په اړه موافقې ته نه دي رسېدلي څو ورځې وړاندې په افغان چارو کې د روسیې استازی زمیر کابلوف هم ویلي که د بریکس غړو هیوادونو هوکړه وکړه نو په کازان کې به د دې ټولنې سرمشریزې ته اسلامي امارات هم وبولي کابلوف زیاته کړې ده چې دا ډول بلنه د بریکس د غړو هیوادونو په هوکړې پورې تړلې ده بریکس سرمشریزه د روان اکتوبر میاشتې له 22 تر 25 د روسیې په کازان ښار کې جوړیږي برازیل، روسیا، هند، چین او سویل افریقا د بریکس اصلي غړي دي د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د تخنیکي زده کړو د ادارې مشر ته ویلي چې د افغان ځوانانو د کډوالۍ مخه ونیسي مولوی عبدالکبیر د تخنیکي او مسلکي زده کړو ادارې مشر ته سپارښتنه کړې چې افغان ځوانانو ته کاري زمینې برابرې کړي هر ګوایي چې ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر د تخنیکي او مسلکي زده کړو ادارې مشر مولوی غلام حیدر شهامت ته د یوې لیدنې پر مهال سپارښتنه کړې چې د افغان ځوانانو د کډوالۍ مخه دې ونیسي مولوی کبیر وایي چې داسې مهال افغانستان څخه د ځوانانو د کډوالۍ مخنیوي خبره کړې ده چې تېره اونۍ د ایران پولیساتو ځواکونو په کلکان سروان سیمه کې په هغو افغان کډوالو ډزې کړې دي چې غوښتل یې ایران ته ننوځي او د یو شمېر راپورونو له مخې له 200 زیات کسان په ډزو وژلي دي تخنیکي او مسلکي زده کړو ادارې مشر غلام حیدر شهامت بیا له مولوی کبیر سره په لیدنه کې ویلي چې یاده اداره په افغانستان کې د 300 واوې مرکزونه لري چې په 111 بېلابېلو حرفوي او اساسي څانګو کې د مهال 80,000 کسان په زده کړو بوخت دي د هالوش په نوم د بشري حقونو یو سازمان د تېرې سه شنبې په ورځ ترلاسه شوو ویډیوګانو او انځورونو او همداراز ځایني شاهدانو د ادعاو په حواله راپور ورکړی و چې د 300 افغان کډوالو له ډلې یې شاوخوا د 60 تر 70 تنو پورې ژوندي او پاتې نور وژل شوي بیا هم ټپیان دي د ایران د بشري حقونو سازمان وایي چې ایران یو ځل بیا دوه افغانان په دار زړولې دي دغه سازمان زیاتوي چې د قوم په مرکزي زندان کې 15 تنه په دار شوي چې دوه تنه یې افغانان دي یاد سازمان ویلي دي چې دغه دوه افغانان په ایران کې د عمدي قتل په تور په دار زړول شوي دي د ایران د بشري حقونو سازمان په یو خبره کړې خبرپاڼه کې ویلي چې ایران د قوم په مرکزي زندان کې د دوه افغانانو په ګډون 15 تنه اعدام کړي دي ایران د بشري حقونو سازمان په خبرپاڼه کې زیاتوي چې عبدالقادر په نوم یو تن د تېر یکشنبې په ورځ د تلې په 29 د ایران حکومت لخوا په دار شوی دی او یو بل تن چې تر اوسه یې هویت نه دی څرګند شوی د تلې میاشتې په 25 اعدام شوی دی دغه سازمان وایي چې د یو بل افغان په ګډون څلور نور کسان د اعدامولو لپاره جلا جلا بندخونو ته لیږدول شوي دي تر دې مخکې هم ایران ګڼ شمېر افغانان په بېلابېلو تورونو په ځانګړې توګه د مخدره توکو د قاچاق او قتل په تورونو اعدام کړي دي د
د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځنګړي استازي وایي چې د راتلونکو ژمي لپاره د افغانانو د اړتیا وړ یوه اندازه مرستې ترلاسه کړې دي. روزا اوتنبایوا دغه خبرې د رئیس الوزرا له سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر سره په کتنه کې کړې دي، خو د ترلاسه کړو مرستو اندازه یې نه ده ښودلې. درګ د خبر پاڼې له مخې میرمن اوتنبایوا ویلي چې افغانستان ته د مرستو د جذب په هدف یې تازه له یو شمېر هېوادونو بنسټونو سره هم کتلي او د یوې اندازې ژمنیو مرستو ډاډ یې ترلاسه کړې. بېوزلي او بېکاري د مهال د ډېرو افغانانو د ژوند له مهمو ستونزو څخه یادېږي. نړیوال هم د همدې اړتیا په درک کولو سره هڅه پیل کوي چې د راتلونکي ژمي پر مهال چې یوه نیمه میاشت لا ورته پاتې ده د بېوزله افغانانو لاسنیوی وکړي. په دې ترڅ کې د ملګرو ملتونو لخوا ویل شوي چې د ژمي پر مهال یې د افغانانو د اړتیا وړ یوه اندازه مرستې هم ترلاسه کړې دي. د کډوالو نړیوال سازمان وایي چې په تیرو دریو میاشتو کې نږدې 8 لکه افغانان له خپل هېواده وتلي دي. دغه سازمان په خپل یو تازه راپور کې ویلي چې له تیرو دریو میاشتو راهیسې 8,6,798 افغانانو خپل هېواد پرېښی او نورو هېوادونو ته تللي دي. IOM په خپل دغه درې میاشتني راپور کې د روان زیږدیز کال له جولای تر سپتمبر میاشت پورې موده یې تر پوښښ لاندې راوستې زیاته کړې ده چې په دغه موده کې نږدې 9,93,690 تنه نور افغانان بیرته افغانستان ته ستانه شوي دي. دې سازمان دا هم ویلي دي چې دا شمېرې له ایران او پاکستان سره د افغانانو له 11 پولو سیمو راټول شوي دي. د کډوالو نړیوال سازمان په دې راپور کې چې نږدې 9,000 کسانو سره د مرکو پر بنسټ چمتو شوی دی ویلي دي چې دغه افغانان د بېلابېلو لاملونو له امله لکه د اقتصادي فرصتونو لټ، هم امنیت، روغتیایي خدماتو ته لاسرسی، د کورنۍ له غړو سره د لیدنې او لنډمهالې سفرونو لپاره په دغه پولو تګ راتګ کړی دی. دا په داسې حال کې دی چې په پاکستان کې ځینې میشت افغان کډوال وایي چې دوی د ناامنیو بېکارۍ له امله افغانستان پرېښی دی. پاکستانی رسنۍ وایي چې د خیبر پختونخوا ایالت اسمبلی د افغانستان د سوداګرۍ اړوند تړون تایید کړ. پاکستانی رسنۍ خبر ورکړی دی چې د خیبر پختونخوا ایالتي اسمبلی ته د افغان سوداګرۍ په اړوند وړاندې شوی تړون تایید شوی دی. دغه تړون د پاکستان د عوامي نېشنل ګوند د غړي ارباب عثمان له لورې د خیبر پختونخوا اسمبلی ته وړاندې شوی و. په یاد تړون کې ویل شوي وو چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ سوداګري خورا مهمه ده او دواړو هېوادونو لپاره اقتصادي ګټې لري. همداراز د خیبر پختونخوا ایالتي اسمبلی ته په وړاندې شوي تړون کې لیکل شوي دي چې شته خنډونه به د دواړو هېوادونو ته د میلیونونو ډالرو زیان واړوي. په یاد قرارداد کې لیکل شوي دي چې نورو هېوادونو ته د سوداګرۍ مرکزي لاره خیبر پختونخوا ده او په کار ده چې په دغه ایالت کې سوداګریز نظام ښه شي او نورو هېوادونو ته د سوداګرۍ د پراخولو لپاره د خیبر پختونخوا لاسرسی اسانه شي. د خیبر پختونخوا د ایالتي اسمبلی له لورې په تایید شوي تړون کې همدارنګه ویل شوي دي چې دغه سوداګري به پر مرکزي حکومت د ایالتي حکومت انحصار کم کړي او د پاکستان حکومت دې له افغان حکومت سره په ګډه د سوداګرۍ د ښه والي لپاره لاس په کار شي. د سرپرست حکومت چارواکي خبر ورکوي چې له کډوالۍ سره د مرستې کوونکو بنسټونو سره یې درې تفاهم لیکونه لاسته کړي دي. د کډوالو بیرته رسنیدونکو چارو وزارت وایي له هغو بنسټونو سره چې له کډوالو او بېځایه شوو سره مرسته کوي د 2,400,000 او 9,000 ډالرو په ارزښت درې تفاهم لیکونه لاسته کړي دي چې په هغو کې د روغتیا او اداري پراختیا موسسه، د ښځو لپاره د ښځو موسسه او د اوکتید موسسه شامل دي. دغه وزارت په یوه خبر پاڼه کې ویلي چې دغه تفاهم لیکونو پر بنسټ به د ښځو لپاره د ښځو موسسه د کډوالو او بېځایه شوو لپاره د ملګرو ملتونو د عالي کمیشنر د لوجستیکي ملاتړ په څانګه کې څه باندې 1,216,000 ډالر ولګوي. له بلې خوا د دې خبر پاڼې له مخې د اوکتید موسسه به په کونړ او لغمان ولایتونو کې د سرپناه او روغتیا په برخه کې څه باندې 8,370,000 ډالر ولګوي. د کډوالو چارو وزارت وایي چې د روغتیا د ادارې او پراختیا موسسې په بغلان، سمنګان، بلخ او جوزجان ولایتونو کې د پوهاوي په لوړولو، د حرفوي زده کړو د پروګرامونو په تنظیمولو، د کرنیزو نرسریو او نورو پروژو په برخه کې څه باندې 233,000 ډالر ولګوي. د احصایو معلوماتو اداره وایي چې په روان کال کې په ټول هېواد کې نږدې 15 ټنه غنم راټول شوي دي. د احصایو معلوماتو ملي اداره وایي چې په روان هجري لمریز کال کې 4.3 اتیا ټنه غنم
راټول شوی چې د تیر کال په پرتله 10% زیاتوالی ښیي. د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې ادارې د شمیرلو مخې تیر کال په ټول هیواد کې د غنمو حاصل 3.3 میلیونه ټنه و. د دغه سازمان د راپور له مخې په 1402 کال کې لاسته راغلو غلو او غنمو حاصلات په منځنۍ کچه 2.5 میلیونه ټنه او د غنمو تولید په اوسط ډول 3.4 میلیونه ټنه اټکل شوی و. د دغه سازمان د معلوماتو له مخې تیر کال د وریجو حاصلات د منځنۍ کچې په پرتله 550 زره ټنه کم و. دغه بنسټ وایي چې افغانستان لا هم د غلو دانو د رسولو لپاره پر وارداتو متکي دی او اړتیا لري چې په کال کې 3.5 میلیونه ټنه غلې وارد کړي. د احصایې معلوماتو اداره وایي چې سږ کال په ټول افغانستان کې پر 2.2 میلیونه هکټاره ځمکه غنم کرل شوي دي چې له دې جملې څخه 1.3 میلیونه هکټاره اوبیز او 2.6 زره هکټاره للمي دي. دغه اداره زیاتوي چې تر ټولو زیات ابي غنم په هلمند، کندهار، فراه او کندوز ولایتونو کې راټول شوي دي او تر ټولو زیات للمي غنم په تخار، هرات، بادغیس او فاریاب ولایتونو کې راټول شوي دي. د سمنګان بغلان پر لوی لار ترافیکي پیښه رامنځته شوې ده چې له کبله یو کس مړ او شپږ نور ټپیان دي. د سمنګان د امنیه قمندانۍ ویاند حشمت الله رحماني رسنیو ته ویلي چې د سمنګان په روباتک سیمه کې یو فورنر ډوله موټر چپه شو چې پکې یو ماشوم ساور کړی او د ښځو ماشومانو په ګډون شپږ کسان نور پکې ټپیان شوي دي. نوموړي زیاته کړې ده چې ټپیان د سمنګان ولایتي روغتون ته لېږدول شوي دي. د سړکونو خرابوالی، د ټرافیکي اصولو نه رعایت او د چلوونکو بې احتیاطي په افغانستان کې د زیاتو ټرافیکي پیښو لوی لاملونه ګڼل کیږي. ایران د بشري حقونو سازمان وایي چې ایران یو ځل بیا دوه افغانان په دار ځړولې دي. دغه سازمان زیاتوي چې د قم په مرکزي زندان کې 5 تنه په دار شوي چې 2 تنه یې افغانان دي. یاد سازمان ویلي چې دغه دو افغانان په ایران کې د عمدي قتل په تور په دار ځړول شوي دي. د ایران د بشري حقونو سازمان په یوه خپره شوې خبرپاڼه کې ویلي چې ایران د قم په مرکزي زندان کې د دوه افغانانو په ګډون 5 تنه اعدام کړي دي. د ایران د بشري حقونو سازمان په خبرپاڼه کې زیاتوي چې د عبدالقادر په نوم یو تن د تېر یکشنبه په ورځ د تلې په 9 د ایران حکومت لخوا په دار شوی دی، خو یو بل تن چې تر اوسه یې هویت نه دی څرګند د تلې میاشتې په 15 اعدام شوی دی. دغه سازمان وایي چې د یو بل افغان په ګډون 4 نور کسان د اعدامولو لپاره جلا جلا بندخونو ته لېږدول شوي دي. تر دې مخکې هم ایران ګڼ شمېر افغانان په بېلابېلو تورونو په ځانګړې توګه د مخدره توکو د قاچاق او قتل په تور اعدام کړي دي. بهرنی خبرونه درته زموږ همکار وړاندې کوي. لا شاوخوا 3 اونۍ وروسته حزب الله غورځنګ ومنله چې دا دویم سیاسي مشر هاشم صفیالدین د اسرایلو په بریدونو کې وژل شوی دی. حزب الله غورځنګ سه شنبه د یوې اعلامیې په خپرولو سره تایید کړی چې له حسن نصرالله وروسته د غورځنګ د هغه ځایناستی هاشم صفیالدین هم د لبنان په بیروت کې د اسرایلو په برید کې وژل شوی دی. اسرایلی امنیتي چارواکو شاوخوا 3 اونۍ وړاندې خبر ورکړی و چې د لبنان په سویل کې د حزب الله غورځنګ پر یو مرکز په برید کې ښایي د دې غورځنګ نوی مشر هم وژل شوی وي. له دې سره د غزې په شمال کې د اسرایلي ځواکونو په تازه هوایي بریدونو کې 10 کسان شهیدان شوي او یو شمېر نور ټپیان دي. په ورته مهال د بشري حقونو یو شمېر نړیوالو بنسټونو ویلي چې اسرایلي ځواکونو د غزې په شمال کې بشري مرستې بندې کړې او د دغې سیمې خلک د بشري ناورین له سخت وضعیت سره کلابند کړي دي. بل خو د اسرایلو لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو په تلبیب کې د امریکا د بهرنیو چارو له وزیر انټونی بلینکن سره په خبرو کې د ایران پر وړاندې د غچ اخیستونکو بریدونو لپاره د واشنگټن ملاتړ مهم بللی. د روسیې په کوربتوب د بریکس ناسته کې د شاوخوا شلو هیوادونو مشرانو ګډون کړی. د راپورونو له مخې په دې ناسته کې د هند، چین، ایران، افریقایي هیوادونو او یو شمېر نورو هیوادونو مشران وربلل شوي دي. د راپورونو له مخې د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین دې ناستې له ګډونوالو سره د مسکو پر ګډې همکارۍ ټینګار کړی او د بریکس سږنۍ ناسته یې په سیمه کې د خپلو متحدینو د همغږۍ لپاره لویه لاسته راوړنه بللې ده. د هند لومړي وزیر نریندرا مودي له پوتین سره په لیدنه کې په اوکراین کې د جګړې په سوله ییزه بڼه د پای ته رسېدو غوښتنه کړې ده. د روسیې په کازان ښار کې د بریکس ناسته پر اوکراین
اوکراین د روسیې له بریدونو وروسته تر ټولو لویه ناسته بلل شوې چې د مسکو په کوربتوب ترسره کیږي. او وروستی خبر دا چې د عراق او امریکایي ځواکونو په ګډو عملیاتو کې د داعش د مشر له وژل کېدو خبر ورکړی. د عراق لومړي وزیر محمد شیا السودانی ویلي چې ځواکونو یې له امریکایي ځواکونو سره په ګډو عملیاتو کې د داعش مشر جسیم المزوري ابوالقادر او د دې ډلې اته مهم پوځي قمندانان د دې هیواد په صلاح الدین ښار همرین غرونو کې وژل شوي دي. السودانی زیاته کړې چې امنیتي ځواکونه به یې بې ثباتیو ته اجازه ورنه کړي او د وسله والو د له منځه وړلو لپاره به یې پوځي عملیات دوام ولري. بل خو په عراق کې میشتو امریکایي ځواکونو ویلي چې په دغو عملیاتو کې دوه امریکایي پوځیان هم ټپیان شوي دي. خبرنامه همدومره ولا عملتیا مننه پاتې ورځ مو نیکمرغه.